بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه د خدای چې ډیر لوی مهربان او بهون کې ذات ده فته لیکچر کې مونږ دا ویلو چې مونږ څنګه اکاونټ جوړو مونږ د بینک اکاونټ څنګه جوړو مونږ د ایکسپنس اکاونټ څنګه جوړو مونږ د پرچیز اکاونټ څنګه جوړو مونږ سیل اکاونټ څنګه جوړو مونږ کیش اکاونټ څنګه جوړو مونږ کیپټل اکاونټ څنګه جوړو اني پرون په لیکچر کې مونږ دا ویلو مونږ صرف پرون لیکچر سو باره کې خسته مونږ د اکاونټ باره کې خسته وسې شو سیفلا نن مونږ څه کوو نن مونږ ان عزت دینه مخکې بزو څه کوم زبو یو وینډر جوړو یعنی وینډر بزو جوړو او بیا بزو کوم کسٹمر بزو جوړو زه به وینډر نه سامان علم او زه به کسٹمر باندې خرڅوم صحیح شو نن زمونږ څه ده زمونږ ټاپک دی وینډر بزو جوړو چې وینډر بزو څنګه جوړو او مونږ بزو کوم مونږ پرچیز څنګه کو او مونږ سیل څنګه کو زمونږ ټاپک دی سلور صحیح شو وینډر دی او کسٹمر دی او پرچیزینګ او سیل دی اوکے راځو دلته موږ سره په ډیسټاپ باندې موږ سره ټیلی دی ټیلی موږ خلاص کو صحیح شو دلته موږ سره دا خلاصيږي دلته ما سره پاسورډ علي پاسورډ سره 1 2 3 څه دی وکیل خان ایډمن دی اوکے موږ سره 1 2 3 موږ سره خلاص شو نو موږ څه کوو نو موږ دا کوو وینډر به جوړو او کسٹمر به جوړو او پرچیزنګ به کوو او سیل به کوو صحیح شبد الله ها ترلو موږ دلته کې اکاؤنٹ تبر اعظم دل دے کے انوینٹ تبر اعظم سوری اکاؤنٹ ان پٹ تبر اعظم دل دے کے کلک کا اور دل دے کے راشل لیجر تھا اور لیجر کے مصر دے کریٹ صحیح شو کریٹ دل دے کے جو کم سینڈ سینڈ مکس سے دے اور گرا دل دے کے سینڈ کریڈٹ سے کلا راشی ان دم گا فیبل ان دم گا اور کا صحیح شو ان جو سپینڈر کا سامان ہے فار ایگزامپل جو سپینڈر کا سامان ہے صحیح شو فار ایگزامپل سوری جو سپینڈر جوڑا صحیح شو وینڈر سوک تم سے فار ایگزامپل جو تائیں چی یو عبداللہ دے عبداللہ رے مسرے وینڈر صحیح شو بل ما سرا سیف اللہ رے صحیح شو سیف اللہ رے صحیح شو دا سری مسرا دو دانی موجود گتا وای شیرا زیا جوڑو سمی ولا مسرا ا سند مسرا سمی ولا شو کریم خان شو مسرا انور انور خان شو مسرا دا مسرا د سلور دانی سری مسرا دا مسرا وینڈر شو لو اوکے دا باندې موږ ورکاو صحیح شو اوس جوړو موږ څه کوم دلته راشه انټر کا یس وای پریس کا موږ سره وینډر جوړ شو لیکن کتر راځي یو ځل بیا لیدلې شي ته جوړو واړې چې جوړ کوم ګور انور خان دې چې کوم موږ وینډر جوړ کړم موږ دلته کې لیدلې شو انور خان دې او بیا موږ پسې دلته کې ور پسې کریم خان دې او دلته کې ګور عبد الله په فرست نیم فرست او فوا کې راغلي لین کې راغلي دي او موږ څه په لای شي کوم د اسپریس کان څه په لای بدل دي کوم سره درې الله اندي راغلي څه په لای او سمي ولا لاندې راغلي دي دا موږ څه شو دا موږ څه جوړ کړو دا موږ څه کو وینډر جوړ کړو او زه غواړم چې زه کسٹمر جوړ کړم صحیح شو کسٹمر نو ضرورت دي کسٹمر ولې کې سینډري ډیټاس اوکے دا موږ ریسیوینګ وکړو دا موږ سره ریسیو ولګی راځي صحیح شو سوک ته ضرورت چې وکیل خان دي اوکے دا موږ سره دي بل دا موږ سره فار ایگزامپل جاوید خان دي اوکے دا موږ سره دي بل فار ایگزامپل نور سوری نور خان دي اوکے دا موږ سره دي یعنی فار ایگزامپل زه تاین چې محمد دي موږ سره محمد دي محمد الله دي فار ایگزامپل اوکے احمد دي موږ سره احمد خان دا موږ سره سوری سالور کسان موږ سره جوړ جوړل موږ کسٹمر جوړ کړل صحیح شبد الله اوس موږ د دې سره اوس موږ راځو پرچیزینګ وکړو او موږ سیل کوو ان از په وینډر نه سامان علم او زه بیا څه کوم په کسٹمر باندې موږ سامان خرڅو صحیح شو موږ راځو دلته کې یس یس راشه دلته کوم سره ترانزیکشن دی ترانزیکشن کې سلی کلی دلته کلی کلی دی چې اکاونټینګ وچرز اکاونټینګ وچرز اوکے ته باندې وب کلیک وکې ترازی کلک وکیں اوکے ہاں دم سے دیں کہوں پرچیزنگ ایف نائم بدل دے کے فریش کے ایف نائم ترا رہا ہوں بدل دے کے مانا اخواڑی شیشے یعنی مزدہ سیری نمبر اخواڑے ریفرنس نمبر اخواڑے سوری ریفرنس نمبر اخواڑ مارک لو 233 مارک لگو راشا نیکسٹ ہاں شیشے کے مسئلہ یعنی تو چار سامان والے ضرورت ہے عبداللہ نہ عالم صحیح شو عبداللہ سے زما وینڈر دے اوکے اوکے دل لگے بار آشے کلک وکیں نیکسٹ سو پرچیز اکاؤنٹ دے مکسر سلیکٹ شو سی جتنا لی زو تین چی ایس ٹو موبیل چکم دی آز تنا زو تین چی ایس ٹین تنا وارا ایس ٹین تنا لام سمہ دے تنا وارا زو تین چی بیس دائی تنا لام صحیح شو فر ریٹ سمہ دے یعنی زو تین چی دے پر ریٹ
3000 دے اوکے سمرا شلی 6 لاکھ روپے شو 60000 روپے شو سوری صحیح شو دل دے مکسر مکسر بل بل دے زوتن چی اس 11 وارم 11 وارم چتنا وارم چلانم عبداللہ نہ سامان زالم سودانی 10 دانی تنا عالم کم تنا عالم زوتن چی 2000 دے ریٹ دے اوکے سودانی 20000 روپے رارے زبل تنا واڑے کم بل تنا لے زوتن چی ز تنا وارم اسٹفیل وارم صحیح شو سودانی تنا لے زوتن چی 10 دانی تنا وارم تنالم پوشولی او سو سمرا ریٹ دے جو تن چپ 1000 ندی ریٹ دے اوکے 10000 روپے شولی جسٹ لائک فار ایگزامپل جو تن چی اس سو او ٹو تنا وا اس ٹو اس ٹو تنالم سو دانی تنا ریں سمرا کوانٹیٹی الی جو تن چی دات تنالم ز 50 دانی الم صحیح شو 50 دانی الم ددی مس سو 1 لاکھ روپے شولی اوکے 2000 دے مس بل نمس ر اس 3 چکم دے اس 3 استری تنالم سودانی تنالی دازه تنال دز دانیالم سمنه تا دز دانی تنال واخستلو د دی فریس سمنه د زوتای چې د دی فریس ته 1500 اوکی 1500 د پرایس ته او ګل سمره شي 15000 روپے شولې ان 2 لک زوبیا تنو وړم چې رزوتای اس 4 اس 4 سمتر وړي زوتای چې را اس 4 ما د لا پکار دی ما پکار دی فور ایگزامپل 40 دانی ته شو ما سره چې د وینډر څه زوم دی عبد الله دی زوس عبد الله نه څه سامان عالم صحیح شو سامان تر عالم سومره د دې پرایس مره دی د دې 300 دی اوکې نو سومره شولې 2,70,000 روپے شولې د څه شو دا 2,70,000 روپے څه شو وګوره ما ته لیکلی چې اینډ اپ لیست د تکې ولیکلو صحیح شو اینډ اپ لیست شو دا سومره شو 2,70,000 روپے چې دی دا به زه عبد الله ته ورکوم صحیح شو عبد الله ته عبد الله نه ما په کارځ باندې سامان واخستلو صحیح شو عبد الله ته زه وایم چې تا ته به زه په نیکسټ ټایم کې زه تا ته پیمنټ کوم صحیح شو تا ته به زه کوم په نیکسټ ټایم کې تا ته زه پیمنټ کوم هغه چې بس بالکل صحیح ده ما ته په نیکسټ ټایم کې پیمنټ وکړه ما زه ته راغلم سامان مې ته راوړل 2,70,000 روپۍ چې ما پسې عبد الله بقایا پاتې شو دل به کې انټر کې دل دې کې نریشن چې کم دی دا دې کې نریشن یعنی زما عبد الله نه دنده باندې ته نوټس لیکلی شي جناب عبد الله نه ما دا سامان واخیستل دومره کوانټیټي دمرا کوانٹیٹی دا شو کوانٹیٹی دمرا مکمل ٹول حساب شو پدے ٹیل پدے تاریخ باندې ما اوسل پدے میشت کی مکمل ٹول فرسٹ ڈیلیگیشن ایریشن کیتا ہے نتن کی اون نوٹس فون دلیکل ہے صحیح شو ولدی کو ورک کو وائی ایکسیپٹ شو یس دلیک اسکیپ سرا شو وائی گیا پریس کم دلیک دل دکی زو گورم چیز دا او گورم چیز دا سامان ان انٹری زما والا فاش باو کا پاس نشولا اکاؤنٹ تراشا اکاؤنٹ بک تراشا او دل دکی خم اکاؤنٹس بک تین او گرا تا پسری 3 لاکھ روپے چکن دے کیش ان ہینڈ سوری دل دیکھ راشا اکاؤنٹ لیجر تراشا دل دیکھ گورا عبداللہ دا سامان اخستے گنا وہ گورا 2,70,000 روپے تک پرچیزنگ کرے دے صحیح شو چانے دے کرے دے دا سامان تھا بیا ڈبل کلکو کا مکمل ٹوپ فراسے بدرتا ہو خیو گرا سنی 20 کوانٹیٹی دا گا دے مسرا صحیح شو اس ٹیم مسرا 20 تھی اور دا مسرا 10 تھی اس 11 اس 12 مسرا 50 تھی دا بس رازا اس 4 مسرا 40 تھی صحیح شو دا ما سو کو عبداللہ نما پرچیز ہو گلو نہیں عبداللہ نما دا سامان واخصل عبداللہ ما پس نور پر بقایا پاتش ولی 2,70,000 روپے شدی مسرا عبداللہ بقایا پاتش ولی اوکے خان مسرا پاتش ولی وہ زو غوانم چیز سکم ز انما ما خپل دکان تر ما خو انما عبداللہ نما پرچیز ہو گلو زو سیل کوم یعنی زو په کسٹمر باندې خرڅوم صحیح شو کسٹمر باندې به څنګه خرڅوم کسٹمر باندې به څنګه خرڅوم دلته کې راځم گا کسٹمر باندې موږ څه کوم خرڅو خدل لیک راځم ای ترانزیکشن درازم اکاؤنٹ واش درازم دل دے گئے دل دے گئے اپٹین چا دا اپٹو اپ ایڈ چکم دے مسرا دا فریس کا دل دے مسرا سیل دے دل زور کام 233 سمدر کڑو دل دے گئے زور کام 235 دے لمبر شو صحیح شو 234 سور کام سیل والا ریپرنس نمبر جو 233 ما دل دے کہ ورڈلو دے سیل والا 234 اوکے دل دے کہ ذرا زم پریس کم صحیح شو یعنی تو اس پہ چھا باندې خرسے زو اس وتاں فار ایگزامپل زی پہ وکیل باندې خرسوں اوکے دل دے کہ مسرا فار ایگزامپل دے کہ مسرا غلی صحیح شو سیل ز کم فار ایگزامپل زی پہ سامی باندې خرسوں صحیح شو یا زی پہ سیپلا باندې خرسوں صحیح شو سیپلا باندې ز خرسوں راشن نیکسٹ کا اوکے نیکسٹ کا دا ٹول مسرا آپشن دی اوکے نیکسٹ دل کے ایڈریس ور کے سیل ٹیکس نمبر ور کے صحیح شو کم دے دل کے راشے سیل اکاؤنٹ جوڑ لو صحیح شو تو تین چی ایس ایس 10 چ کم دے مکسرا ایس 10 چ کم دے مکسرا فور ایگزامپل سوری ایس 10 چ کم دے مکسرا دل دے مکسرا دا ایس 10 شو اوکے ایس 10 مکسرا سمرا دی ایسے پلا ماتا وئی چی ماتا راکا اور 10 دانی کوانٹیٹی میں پکار دیں دے ریٹس دے مسرا فار ایگزامپل 2000 دے اوکے سمرا شولی 20000 روپے شولی
صحیح شو اوس بیا وړي سوای سی په لوي چې ماته اس 11 راکا صحیح شو څو دانې د وړي سی په لا دا د 10 دانې وړي په څو ځای په 3000 روپیا د قیمت ته صحیح شو 30000 روپیا شولې ها بیا سی په لوي چې ماته دا اس 12 ماته راکا څو دانې راکا دا هم 10 دانې وړي صحیح شو د دې قیمت ته 4000 صحیح شو نو ګره 40000 روپیا شولې بیا وای چې اس 2 ماته راکا صحیح شو اس 2 وړي سمرا وړي سی په لا د دې 10 دانې راکا او سمرا قیمت دې 5000 روپیا قیمت ته صحیح شو د موږ سره 50000 روپیا راغلي ها بیا وړي چې زما ته اس 3 راکا اس 3 اس 3 راکا ها اس 3 سمرا وړي سی په لا د وای چې ماته 15 دانې راکا صحیح شو سمرا قیمت دې 3000 روپیا قیمت ته اوکي سمرا 45000 روپیا شولې ها سی په لاس ما په سیم سی په لاس په سیم 150000 روپیه بیل ورسېدو که سی په لاس غواړي چې زما دا نو اس اس 4 اکم نو زه به اس 4 وکم صحیح شو اس 4 نو ورکړلو اس 4 څومره غواړي سی په لاس وایي چې 10 دانې راکا نو زه څومره ته څومره دا د ریټ څه کم دی هغه ما سره دی یعنی په اگزامپل ما سره دی 1500 اوکي نو دې 15000 روپیه راغلي نو ما سره شو شو سی په لاس پسې ما سره به کیا پاتې شو سه په لامه ته وای چې اوس ما درم سامان خو دې ما ته راکړو خو پیسې ما سره نشه زه به تاته په نیکسټ ټایم کې زه درکوم صحیح شو 2 لک روپۍ سامان ما سه په لای وړلو اوکي سه په لامه 2 لک روپۍ سامان وړلو دا اوس موږ سره په سه په لامه موږ سامان خرڅ کړلو دلته کې راشه سیو کا اوکي سیو دلته کې نریشن ته ته لیکي چې سه په لامه په دې تاریخ باندې سامان وړو دا سامان ما سره مکمل ټول وړلو اوکي نیکسټ کا وای فریش کا یس اوکي دلته راشه سکيف وای پریس کا یس دلته کې زه ګورم چې دا انټری پاشوي ده او کنه شوي ډسپلی ته راشه دلته کې اکاونټ بک ته راشه دلته کې راشه لیجر ته راشه لیجر کې تو ګورم سیف الله اس پریس کا سیف الله وو واخ پلار راځي اوکي دلته کې سیف الله راځي وګورم سیف الله سیل کړه سیف الله سیل کړه دې تونه 2 لک روپۍ کړه دې صحیح شو 2 لک روپۍ سیل کړه دا انټر بٹن پریس کا کوم کوم سامان خسته دي دا سامان مانه خسته دي د سیمانه اس 10 خسته دي اس 11 مانه 10 خسته دي اس 12 مانه 10 خسته دي اس 2 مانه 15 خسته دي اس 3 مانه 15 خسته دي پر اس 4 مانه سیکری 10 خسته دي صحیح شو نو ما په سی په لاس سمره دي 2 لک روپۍ ما پاتې دي صحیح شو 2 لک روپۍ ما سیکي ته ما سی په لاس راکې اوکي دا ته څنګه لیدلې شي صحیح شو د څنګه شي دا تلیدلې شي همغه نن دا و چې موږ وینډر جوړولو او کسٹمر ما جوړولو او بیا موږ پرچیزونکو کو او موږ سیلینګ کو ان موږ پرچیزونکو کو او سیل مو هم وکړو زموږ ټاپک نن څه په باره کې څه فلم زموږ ټاپک دې په باره کې و چې موږ نن کسٹمر هم جوړولو او وینډر هم جوړولو او موږ څه کو پرچیزونکو هم وکړو ان پرچیزونکو عبد الله نه وکړو او سیل په چا باندې وکړو سیل ان کسٹمر راغی ماته ما په سیپلا باندې سیل وکړلو یعنی سیپلا ما سره کسٹمر دی سیپلا باندې ما 2 لک واخیستلې او هلته کې ما د عبدالله نه څومره هغه کړی وم تقریبا دلته کې به را شو دلته وګورئ عبدالله نه ما څومره کړی وم لیجر ته راشه عبدالله پلیس کا ان ما عبدالله 2 لک 70000 روپۍ څه کوم پرچیزنګ کړی وم اوکې بس نن ویډیو زموږ دومره ډېره ده انشاءالله سیپلا نور موږ باقي په سبا وایو سبا موږ څه کوم وینډر ته پیمنټ کوم او کسٹمر نه موږ ریسیپټ کوو صحیح شو موږ سره د نن ټاپک دومره ډېر دی ان شاء الله نن سبا به نور دغه مزید پروسس به کوو یعنی مزید سټپ بای سټپ به ورپسې ځو وایي که زه ان شاء الله درته کوم زه در په دې کې ځو سه پیمنټ هم کولی شي ریسیپټ هم کولی شو خو تاسو بیا په دې کې کمپیوز کیږي صحیح شو دې وجه نه زه درته کوم چې زه داسې بد به کمانډ کوم تاسو ان شاء الله کنسپټ په کلیئر کیږي صحیح شو عبدالله ان شاء الله نور موږ سبا وایو او که دې کې څه غلطي شي وي نو تاسو فار ایگزامپل ماپی کوي ماپی ورته ډېره ډېره کوي او تاسو دا هم کولی شئ چې تاسو څه پرابلم راځي او تاسو د ویډیو یو ځلې نه دوه ځلې وګورئ سر نه وګورئ صحیح شو ان شاء الله څه پرابلم تاسو به نه کریئټ کیږي اوکې السلام علیکم ان شاء الله سبا مو ملاقات کوو اوکې السلام علیکم